چې څنګه مونږه په اډوب ایډیشن پروګرام کې په یو ساوند یا یو اواز باندې چې د بونسینګ اپلای کولی شو. نو دې دپاره مونږ راځو اډوب ایډیشن پروګرام اوپن کوو، لیکو په سرچ کې ورته اډوب ایډیشن دا پروګرام اوپن کوو او د دې نه بعد چې دی فرضاً زه یو ساوند غواړم سیف کړم دلته، نو د دې ځای نه به تاسو راشئ نیو ته او په نیو باندې به کلیک وکئ او دا به اوکې کئ. نو دلته به تاسو سره یو فایل جوړ شي. دا فایل تاسو چې کله جوړ که نو دې نه بعد به تاسو په دې باندې ریکارډ جوړولی شئ. لکه زه فرضاً وایم چې په همدې باندې ریکارډ وکړم، نو دا به انتخاب کړئ دلته او د دې ځای نه به دا سره بټن چې کومه ده ریکارډ یې لیکلی دې باندې به کلیک کئ. لکه زه فرضاً دلته یو ساوند اپلای کوم، وایم چې this is my first adobe audition program and here we can apply the bouncing on our sound. دغه به سیف کو، سټاپ پی کو، اول یې پلی کوو. کله چې دا سیف شو نو بیا په دې باندې موږ سره کم بونسینګ اپلای کوو چې دغه اواز زموږ یو انګازه غوندې وکړي، یعنې اواز هم جګ معلوم شي. نو دې دپاره به تاسو راشئ، همدا به انتخاب کوئ او د افیکټ نه به تاسو ډیلی افیکټ ته راشئ او په ډیلی افیکټ کې به تاسو ډیلی انتخاب کوئ او د دې ځای نه تاسو دلته وګورئ لیکلی دي بونس باندې چې کلیک کوئ نو په پریویو کې تاسو ته خپل ساوند معلومیږي. نو بونس په انتخاب کوئ او پریویو ته به راشئ او د پریویو نه به تاسو کله چې پلی که نو دې نه بعد دا سټاپ کوو. نو زمونږه مطلب که چیرته دغه بونسینګ په انتخابو، یعنې په ساوند باندې بونسینګ اچوو، نو بونسینګ به انتخاب کوئ او د دې ځای نه به اوکی بټن ووهئ او بیا به د دې ځای نه دا فایل مونږ په یو ځای کې سیف کړو. لکه زه فرضاً وایم چې دا فایل مونږ سیف کوو په ډیسکټاپ باندې او په ډیسکټاپ کې دلته ورته نوم ورکوو چې اډوب ایډیشن نیو فایل. نو دا به دې ځای نه سیف تاسو ووهئ او اوکی به یې کوئ. نو دا پروګرام به تاسو سره دا فایل به سیف شي د څه په نوم باندې، د اډوب ایډیشن نیو دا فایل شو. ګورو چې فایل سیف شوی که نه. نو فایل چې د اډوب ایډیشن په نوم باندې موږ سیف کړی دی، د دې ځای نه اډوب نه ښکارېږي فایل موږ سره. نو یو ځل بیا راځو دا فایل سیف کوو، فایل ته راځو او د دې ځای نه سیف اس ته راځو او دلته فایل ته اډوب ایډیشن نیو فایل دا نوم ورکوو او دې ځای نه سیف، یعنې دا مخکې نه موږ سره سیف شوی دی، خو چې دا موږ پیدا کړو په ډیسکټاپ باندې فایلونه ډیر دي. نو اډوب په نوم باندې اډوب ایډیشن دا دی، دا فایل شو موږ سره. دا راځو په یو میډیا فلایر باندې اوپن کوو، په دې کیو افغان پلیئر باندې پلی کوو. نو نو دا موږ سره په اډوب ایډیشن پروګرام کې څنګه موږ په یو ساوند یا یو mp3 فایل باندې چې دی بونسینګ، یعنې مطلب د اواز زموږ یو انګازه وکړي، په دې ډول باندې اپلای کولی شو. تھینکس فار واچینګ.